خیر خواه دغه ته لا ورسېدم چې دا خپل انګوټه له ما نه سوپې چاله چې داسې دردونه لز مې نه سو کولی. دغه لس دانې زامن وه د خدای ما زما ده، نو پنځه دانې څلور دانې په دا د وخته وه، زه پنځم وم. هغه دغه دولس میاشت د داوی لاندې وه، زما سره یو ځای وه، اوس طالبان دي د حکومت خلک وي چې هر ځاګه یې راغلی چې دغه جنګ شروع خو لار بنده ده، چې د یوه ساعت لارې داسې پېښه شوې ده چې پنځه ساعته مزل مشکلی دی. یعنې موږ د روزګار نه څه چې راځو په دغې هرمن باندې په ساکلا باندې بیا راځو پر ګریش باندې، ګریش څه نو بیا کندهار ته راځو.